سلامونه مرګرو، امید لرم چې تاسو ټول به ښه وو. مرګرو، په گیم کې چې ما کومه نامه سلمان فیفته، نو لږ یې سره سپورټ کوو. ویډیو لاسټ پورې ضرور کوسو، ځکه ایډیټنګ باندې بیخي زیاته خواري کیږي. او سبسکرایب سره ضرور کوو، 10 سیکنډ پې نه لګي. نو ټیک تک نه، ډیره مننه وي. اتې فاطمه ته راشه، دا کس مې له ډی تکړو، دا د بوټ بچی شانه ویشتل کول، راشه ډی ته مې کړو. راشل ته دوه نور کسان هم دي کنه. ماړه ته څه کوې اتې فزان له یو مې ته نه ویوړ، زه بل مې من ټیپ کړلو دغسې موټې. ماړه اتې فته قسم چې ځان له گیم کوي. راشل ته کس، زه دا مې ډی تکړلو، زو نه ځان ضرور وباسه، هلته بل قسم دی ځه، دا مې مې وړلو. ښه طبعی مې لا راغستې ده، طبعی سلمان فری فایر کینګ. راشه صبر وکړه بایک، نه ځان بچه که، یو کس مې تینه ډاون کړو. خیال کوه، خیال کوه، کیل دې رانه نه کی ګوره. الله کس دې کس، زه دا مې ډی تکړو. ته له خیال کوه، تې فضان له گیمونه کوې. قسم په خدای چې ځان دې شرمولی، ماړه مونږ نه پرېږدې. ته راشه کنه، ماړه نه ډاون یې کړم، ته څه کما کلې په قسم چې ریوایو وکړه. مړه آخري کس ته وای نه ولې، ذات یې مرانه ډی تکړې.